abrazo a ellos, en el chat, en el mundo, sunt da Bakhsh Mogadish, nava e Nurkhana e Ramadada, am pus primul puticar, rade și rocare, au sărbă de anul de tatipta, am pus puticar și rocu, oricum primul se împărit, sunt prost în scări, iar am dat să-i și rocu, prost în scări, în testa, mi am dat pus și rocu, parcă de mașină. Da, fără băie, doar zis, sequencing, mă o PCR, mă zbăt se împărit, am bică, n-a vecă de COVID-19 se împărit, influenza e hărio și hava mă zbăt se împărit, bia mă gara aflu sequencing, bani proces că un sequencing, ce mă bia cum se împărit, proces că un, avea bani mă gara tur, mă zbăt se împărit, n-a proces că un, bani mă gara ara se împărit, și a sezon dari ia geographical distribution pe nazar că ortonis la har varayat na yaksu mushakha sample era flu la influenza și seasonal la bandirazi seasonal bandirazi o o تا افغانستان ته یاد مسافر سره غری یا بچا سره راغله ده مونکی پاکس بالکل نوای نوای شاید دیم را غره ته تم درو او هغه تاسو ماته یاد وری وکړو اوس فار ایگزامپل اوس مونکی پاکس ته پاره دی موږ سره او شپږ نیو سیمپل یو بیاس نه تیاری شاید هغه ته ډیر وخت ضرورت دی نو دته به شاید په لاس ورځی کې پنځه لاس ورځی کې یا په میاشت کې به شپږ نیو دی مونکی پاکس کې څونه راځي نو چې دا بیا موږ تیارو دلته به د دې ته سبب نشي چې مقصد د دې جواب سیستم لرو یو مینوال سیستم دی اوټومیشن لرو فل اوټومیشن موږ ته ریزلټ راکې وذ ان 45 منټس ټو 1 اور وی کین ګټ دی ریزلټ دا اوټومیشن سیستم دی مینوال کو کو مینوال موږ سره تقریبا 2 ساعت پر موږ کولای شو موږ سره دوه ماشینان سره هم فل اوټومیشن لرو کو د مونکی پاکس کیس راز موږ فورن کولای شو بچین ایکسپرت کی ماشوي سو دوه درې 45 دوه درې یو کیس هم رکوای شو لاس کیس هم رکوای شو وی هاف وی هاف اول د سیکوینسینګ د پارا نه سیکوینسینګ د جلای شو یعنی چې کوم مونکی پاکس وړه او انفلونزا وړه دا د پر موږ اول ریل ټایم پی سی آر باید وکړو ریل ٹائم پی سی آر پر او موږ فل اٹومیشن ہم لرو وِتن 1 اور یو کین گیٹ دیٹ مینول مینول طریقہ میں نشم کا کو دس مر ریلائبل 100% ریلائبل صرف پاگے کی دا جین ایکسپرٹ مقابلے کی اوسا دا کنٹامینیشن چانس رستا چھ موږ کا اگر مرات کو بیا کنٹامینیشن نہ کیجا دا دی کووڈ 19 پر ابھی تب اندی دی جینومک سیکوینسنگ یو نو وی لڑائی دا یو نو وی سلسلہ دا چ الحمدلله په افغانستان کې فایل شو او دا به د افغانستان دی ولسون دی پاره د موږ د مسلکی ډاکټر صاحبانو دی پاره
او همدار کانت دی موږ دی حق کسانو دی پاره چې په لیبورټری کې یا هیستو پاتولوژي کې دوی غواړي چې یا سپیشلایزیشن وکي یا څه علمی رتبه تر لاسه کړي او یا خپل کپاسټی بلډینګ یا ارتقاء ظرفیت لاسته راوړي دا به ان شاء الله یو ډیره بهترینه برنامه وي د دې سیکوئنسینګ په ذریعہ باندې لکه جناب حنفی صاحب ویلې چې نن موږ کولای شو چې د کووېډ 19 ټول هغه انواع ټول هغه ټایپونه چې تر اوسه پورې په نړۍ کې پیژندل شوی دی موږ په داخل د افغانستان کې کولای شو چې اوس معلوم کو چې دغه الفا ټایپ ده دغه بیټا ټایپ ده دای اومایکرون ده یا کوم بل نوع نوې قسمې را داخل شوی ده دا بل الحمدلله نور موږ تاسو وکول شو داخل د افغانستان کې دا شی معلوم دا زه د دې وخت او د امارت اسلامي یو ډېر لوی لاسته راوړنه بولم په کار خدا و چې په کومه ورځ باندې کووېډ 19 پیدا کیږي لکه په نوره نړۍ کې چې هلته هاسپیټلایزیشن یا سپیشل سرویسز یا حالت لیبورټری یا مختلف نور شیان په هر هیواد کې منځ ته وسره راځي په کار و چې په افغانستان کې هم چیرته چې موږ د کووېډ 19 د مریضانو دپاره نور تصامیم یا ترتیب نسو هلته لازمي او ضروري وه چې موږ د کووېډ 19 د تشخیص دپاره د دې نور د معلومولو دپاره د اولې ورځې نه د موږ او د تاسو سره هم لیبورټری په لاس کې وای هم مو مشینری په لاس کې وای او هم مو د دې سپیشلیسټ ډاکټر صاحبان په لاس کې وایو خو بیا به هم ډېر ناوخته نه وي چې الحمدلله موږ نن په دې باندې وتوانېدلو چې نن د جین سیکوینسینګ پروګرام دلته موږ روان کو او خپلو د هیوادوالو یو بهترین خدمت پرې باندې وکړو همدارکان ته انشاءالله په رانږدې وختو کې موږ پلان لرو چې موږ د ایمیونو هیستولوژي کیمستري اینڈ ایمیونو فلورسنس د ظرفیت د ایجادولو دپاره هم موږ انشاءالله ډېر زر پلان لرو او تاسو به ټول دته شاهد حال یو چې انشاءالله په افغانستان کې به دا هم شروع کیږي محترمو ډاکټر صاحبانو لکه څرنګه چې د جینز سیکوینسینګ په ذریعه باندې موږ د یو مرض ټول انواع او ټایپ او اقسام معلومولی شو په روان وخت کې موږ پلان لرو چې د کینسر د مختلفو انواعو د معلومولو دپاره هم دا رقم ته یو سیکوینسینګ جینیټیک سیکوینسینګ شعبې خلاصې کړو مشینري راوړو او د دې د ارتقا دپاره او د ظرفیت د پیدا کولو دپاره دلته به قاعده مجهز ټریننګونه ولرو چې د کووېډ 19 د سیکوینسینګ لپاره موږ په افغانستان کې دا اولین وارده بخش افتتاح شو د ډبلیو ایچ او په کومک سره هدف دا و چې د کووېډ 19 هغه اقسام یا ویریئنټس موږ معلوم کړو مثلا ډیلټا ویریئنټ دی الفا ویریئنټ دی یا اومیکرون ویریئنټ دی چې دا په افغانستان کې شته که نشته او دا ویریئنټس واقعا د لې افغانستان خپل ویریئنټس دی میوټیشنز د وجه مخته راغلي دي او کنه د همسایه ملکو څخه دلته انتقال شوی دي نو د دې لپاره موږ د جین سیکوینسینګ ضرورت په دې احساس کې چې دا فعال سي او دا ویریئنټس موږ ته پته ولګیږي ان شاء الله دا مرکز چې دلته افتتاح کیږي دا به د عصري ټکنالوژي سره د نړیوال سټانډرډ معیار سره برابر ټکنالوژي سره سنبال اوسي او د کورونا او همشنان د نور امراضو د سیکوینسینګ په برخه کې به خپل خدمات ته ادامه ورکړي زمونږ تعهد او ژمنتیا هم دی ته ده چې دا مرکز د کابل څخه نورو لویو حوزوي شفاخانو ته هم وغځوو تر څو وشو کولی چې د هیواد په ګوټ ګوټ کې خپل هیوادوالو ته هغه لازمي خدمات چې کوم ضرور دي هغه وړاندې کړو پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره